کوم ماشومان چې بې نظیره تعلیمي وظایف کې رجسٹر دي او هغو ته دغه وظیفه میلاویږي د هغو لپاره نوی اپډیټ راغلی لکه کومو کسانو ته د بې نظیر روپۍ میلاویږي نو د هغې سره د هغو د ماشومانو هغه روپۍ چې دي دی ته هم میلاویږي نو په هغې کې نوی اپډیټ راغلی دی خو که دغه نوی اپډیټ تاسو وانه اورېدو نو په راروان وخت کې چې دی دغه روپۍ به تاسو ته نه میلاویږي لکه دا کومه وظیفه چې ده دا به بیا تاسو ته نه میلاویږي نو د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ بل دا د ویډیو معلومات ماتی دا او د دې اپډیټ زیات کر کسان ته پته نشته نو دا ویډیو شیر کړئ چې نور کسان ته مر ورسی ځکه چې هغه خپل ار سره چې دی دا اپډیټ کی کوم کسان ته چې د ماشومان وظیفه نه ملويږي نو هغه خپل ماشومان چې دی بدی کې رجسٹر کړي لکه کوم کسان ته د بنظیر روپۍ ملويږي او د دې لپاره اهل دي نو هغه به دې چل کړي چې هغه خپل ماشومان د دې لپاره رجسٹر کړي نو هلو به دغه روپۍ چې دی دا به تاسو ته ملويږي که طریقه نه درځي نو د دې په اړه کې چې زموږ په یوټیوب چینل کې ویډیو شته چې د دې لپاره کم کم شینه لگی اور دی رجسٹریشن څنګه کیږي نو په یوټیوب کې مظلوم یار سپیک سرچ کړئ نو د بنظیر کم نیو اپډیټ چې راځي دا غي به بار کم زمنګ ویډیو شته او که تاسو په ځان رجسٹر کوئ نو دا غي به بار کم زمنګ ویډیوګان چې دی پراته دي خو کم کسان ته چې د ماشومان وظیفه ملاویږي نو پاغي کې نیو اپډیټ راغله نو اپډیټ دا ده تاسو چې کم پارم بیر خړه ده او پاغي باندې خپل ماشومان چې دی په بنظیر دفتر کې تاسو رجسٹر کړی او دا غي تاسو ته وظیفه ملاویږي نو تاسو با که پارم بیر ګورئ چې پاک پر امبیکې د د مور د شناخت کارت نمبر خطلې کنه ده کله هغه شناخت کارت نمبر پکې نه خطلې د مور د شناخت کارت نمبر پکې نه خطلې نو را روان قص کې چې دغه وظیفه به تاسو ته نه ملويږي د سیټ ته تاسو ته ښکاری کې د تصویر به دې تصویر کې به تاسو دغه ځای نه سې کوي چې کله تاسو په امبیر وغسو نو دغه ځای به ګورئ چې په دې ځای کې د مور د شناخت کارت نمبر خطلې ده کنه ده د پلار او خطلې کانه خطلې دوانه به ګورئ چې د مور پلار د شناخت کارت نمبر چې ده دای خطلې کدای نه خطلې نو تاسو ته پر روان وخت کې چې ده دغه روپۍ نشي ملایدلې دا غیر لپاره به تاسو نادرا ته ځی او خپل پارمبي چې ده دا به دوباره اپډیټ کوئ چې هغه ته مکمل دغه ار سره چې دي دا ور وخیږي بیا به د دې لپاره بنظیر دفتر ته ځی او هلته کې هم اپډیټ کوئ نو را روان کس کې چې کومه وظیفه شروع کیږي نو تاسو ته به هغه وظیفه چې ده دا ملاویږي که دغه طریقه تاسو ونه کړه نو تاسو ته بیا را روان کس چې ده دا نشي ملاویدلې ځکه په هغه کې تاسو پالې کړي چې د کم ماشوم په پارمبي کې دا غه د مور د شناخت کارت نمبر نه نه هغه ته به دا روپۍ چې دي دا به نه ملاویږي نو د دې لپاره لاړ شئ نادرا ته او خپل پارمبي چې دی هغه هم اپډیټ کړئ او بیا هلته کې چې دی دوباره ار سره رجسٹر کړئ نو تاسو ته په را روان قص کې چې دی دا روپۍ به ملاویږي که دا کار یې ونه کړو نو په را روان قص کې چې دی دا ماشومان وظیفه چې ده هغه به تاسو ته نه ملاویږي او کومو کسانو چې خپل ماشومان نه دي رجسٹر کړي نو هغه هم خپل ماشومان چې دي دا رجسٹر کړئ یا کومو کسانو ته د بنظیر روپۍ نه ملاویږي نو هغه هم خپل رجسٹریشن چې دی هغه دوباره کولی شئ او د هغې په باره کې چې ده زموږ په یوټیوب چینل کې ټول معلومات پراته دي خو دا خاص اپډیټ وم چې د دې سره شیر کړم تاسو را واخلئ مخکې شیر کړئ چې نورو کسان ته هم ور ورسی ځکه ډېر داسې کسان دي چې هغو ته دا وظیفه ملاویږي نو په را روان کس کې چې دی بیا به ورته دغه وظیفه نه ملاویږي نو دا اپډیټ چې دی دا به تاسو په خپل پارمبي کې چې دی دا به لازم کوئ.